دا شنو سیمو دا پراختیا او کابل خار د زرغونتیا په مخه نن د کابل خرولې د زرغونتیا ریاست لخوا په شهرنو پارک کې سلګون نیالګي کېنول شول. دا زرغونتیا ریاست مرستیال سراج الدین پټان په دې اړه وویل، په دې پارک کې د راز راز نیالګیو لکه کېنولو سربیره زینتي بوټي او د مرسل ګلان هم کېنول کېږي. همداراز دا چمنونو په کرلو سره دا دغه پارک زرغونتیا هم پراختیا مومي. لکه څرنګه چې تاسو په جریان کې استئ، نن مو د کابل خار د شهرناو په پارک کې د نیالګیو کېنولو کمپاین پیل کړ او دلته مو بیلابیل ډوله نیالګي او بوټي کېنول. د شهرناو پارک د کابل خار یو له مهمو پارکونو څخه بلل کیږي او د کابل ښاروالۍ د محترمې مشرتابه د هدایت په اساس باندې د سمسورتیا ریاست اراده لري چې سږ کال دا پارک لا سرسبزه زرغون او ښایسته کړي. عملا د څو ورځو را په دې خوا د دې پارک د تنویر یا لایټنګ چارې هم پیل شوي دي او نن مو په دې پارک کې د نیالګیو کېنولو چارې پیل کړلې او په راتلونکو ورځو کې به انشاءالله موږ په دې پارک کې بیلابیل ګلان کېنوو. همداراز کومې سپیرې سیمې چې د دې پارک دي په دې سیمو کې به چمن وکرو تر څو د کابل ښاریانو لپاره دا پارک پلا یو ښایسته سمسور او ښه تفریحي مکان باندې بدل شي. Thank you.
Thank you.